په تیره جمعه باندې تاسو ته ما واقع د معراج شروع کړې وه چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد اقصی ته ورسېدو. اول ته پیغمبرانو ته جمع ورکړه او بیا د پیغمبرانو تقریرونه وشو. نو بیا دا مجلس ختم شو. نو دغه ځای نه بیا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم بر اسمانونو رتلی دی او د الله کریم سره ملاقات فرمایلی دی. عزتمندو د مسجد حرام نه چې کوم سفر مسجد اقصی بیت المقدس پورې وشو نو دا په بوراق باندې و، خو بیا چې کوم د بیت المقدس نه کوم سفر اسمان ته وشو نو دا په بوراق باندې نو بلکې دا په پارسنګ باندې و. موږ ته پښتو کې پارسنګ و سیړي ورته وایو، اندر پایا ورته وایي، اندر پایا. الله کریم د جنت نه اندر پایا د فرشتو په ذریعه باندې راکوزه کړه او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه ځای نه بره په اندر پایا باندې وختو. دلته سیرت مصطفی کې ادریس کاندلوی رحمت الله علیه یو واقع لیکلی ده چې کله ابو سفیان شام ته لاړو تجارت دپاره نو لا مسلمان نو، نو هلته د بادشاه سره ملاقات وکړو او دحیا کلبی رضی الله تعالی عنہ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورله خط ورکړی چې ته لاړ شه د شام بادشاه ته دا خط ورکړه چې مسلمان شي. نو هغه د ابو سفیان او د ده ملګري راوغوښتل چې زه دوی نه د تپوس وکړم چې څوک د مکې نه راغلی دي چې دا سړی څوک دی چې دا د پیغمبرۍ دعوه کوي. نو ابو سفیان یې راغوښتې د هغې نه مختلف تپوسونه یې کړي دي. نو په هغې کې ابو سفیان ورته دا خبره هم کړې ده چې یاره کیدی شي دا داسې یو خبره به دې بادشاه ته وکړم چې به دا پیغمبر وایي دا دروغجن دی مړه دومره څوک دروغ وایي. نو ابو سفیان ورته وویل چې هغه دا هم دعوه کوي چې زه په یوه شپه کې د مکې نه بیت المقدس ته راغلی یم. بادشاه ویل چې دا څه وایي، دا دعوه کوي او دا دعوه کوي. دلته یو پادري ناست دی، د عیسایانو یو لوی مولا ناست دی. هغه ورته وویل چې څه دعوه کوي؟ وایي داسې چې زه راغلی وم بیت المقدس ته دلته مې پیغمبرانو ته جمع ورکړې ده او داسې. وایي دا د کم وخت خبره ده؟ عرب خو ډېر ذهین خلک وو که نه. هغه ورته ویل فلانې کال فلانې ورځ فلانې تاریخ. هغه پادري ورته وایي چې بادشاه دا خبره د پیغمبر رښتیا ده. ورته وایي هغه عیسائی پادري مولا وایي بادشاه ورته وایي ته څنګه دا خبره کوې، تا له څه پته ده؟ وایي چې داسې کار وشو چې هغه وخت کې زه د بیت المقدس خادم وم، د دې دا ټول خدمت زما په سر و، د دې مشرولي ما سره وه. نو چې کله شپې ټول خلکو عبادتونه وکړل او خلک لاړل د بیت المقدس نه، نو ما چې اخره کې دا دروازه بندوله نو دروازه نه بندېده. ما به ډېرې وسې وکړې، ډېر زورونه مې خو دروازه نه بندېده. وی بیا ما ترکان راوستو، بیا مې کاریګر و مصري راوستو چې ته راشه دا دروازه وګوره چې دا ولې نه بندېږي. هغه چې رالو چې ویې کتل نو ما ته وایي چې دا برنۍ دورشل نه ده، دا راښکته شوې ده په دروازه باندې، دا نه بندېږي، د دې به سار علاج کوو. بس مې چې نه بندېږي بس خدای تا ته حواله شو، بس لاړم. وایي سار چې رالم وایي دروازه مې چې بنده کړه دروازه په خپله بنده شوه. سبحان الله. وایي نه دورشل ښکته ده نه دیوال ښکته دی نه هېڅ مسله نشته. وایي زما پړه کې یو شک راغی چې زموږ د کتابونو کې خو لیکلي دي چې د آخري زمانې پیغمبر به راځي او ټولو پیغمبرانو بیت المقدس کې لمونځونه کړي دي، نو دا کې بیره کېدی شي. وایي چې بار د دې دروازې نه بار مې ګټه وکته نو هغه ګټې کې هر پیغمبر به چې راتلو د به خپل څاروی تړلو. جو مې کتو اقه سوړه چې د زمانې د دوړو او د خټو دا بنده کړې وه، هغه سوړه کولاوه شوې ده او د پړي هغه داغ هم پې پروت دی. نو ابو سفیان وایي چې دا خبره ما واورېده، وایي زما په زړه کې د پیغمبر صداقت راغی. وایي دا بیا فتح مکه کې مسلمان شو. بیا
نو دې بادشاه هم اراده کړې وه چې زه مسلمان شم لیکن وزیران ورسره ونه منله دی بیا همداسې پاتې شو او کله چې د دحیا کلبي دا خط ولوستلو که نه د پیغمبر علیه السلام خط ولوستلو نو د خپل تخت نه ښکته راکوشو او وی قسم په هغه ذات چې عیسی علیه السلام او موسی علیه السلام په حق رالیږلي دي د دې پیغمبر بادشاهي به زما د قدمونو له رارسېږي د عیسائی بادشاه دا قسم وکړل او بیا د حضرت عمر په دور کې ورسېد هلته شام یې فتح کړلو نو دلته یو تصدیق هم د معجزې وشو چې او واقعي خلکو ومنله ځکه چې غیرو دا خبره وکړه نو خپل خو یې پرېږده نو الله کریم دا معجزه مخکاره کړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اندر پایا باندې زه ختمه خو دا داسې ختل نه لکه څنګه چې دنیا کې مونږ خیجو امام الانبیا فرمایي چې کم ځای کې به مې نظر پرېوتو هلته به مې لاس پرېوتو کم ځای کې نظر هلته خپا کم ځای کې نظر هلته لاس نو خیجه 500 کاله مزل دی او په سکنډونو کې وشو دا د رسول الله علیه السلام معجزه ده دونه لوی معجزې دونه ډېر لوی معجزو والا پیغمبر الله کریم را کړی دی چې ورسېدم جبرائیل علیه السلام را سره دی اوس اول اسمان ته ورسېدم نو اسمان کې دروازې دي حدیث مبارکه کې راځي چې د هر مؤمن مسلمان دپاره په اسمان کې 2 دروازې دي وایي دا چې کله مړ شي دا دواړه دروازې جاړي وي ولې چې په دې یو دروازه باندې د دې رزق ښکته راکوزېږي او په دې بله دروازه د دې نیک اعمال برخېږي هغه دروازې جاړي بیا ولې چې د ښه سړي تګ راتګ او د هغې د اعمالو تګ راتګ کېږي نو خوشحاله وي که نه بیا خفه شي بیا جاړي نو جبرائیل علیه السلام دروازه وټکوله نو بره نه آواز راغی څوک یې و جبرائیل ما او محمد رسول الله را سره دی صلی الله علیه وسلم هغه ټولو پېژندو پیغمبر علیه السلام وایي پخپله راغلی دی که نه رابللی شوی دی جبرائیل علیه السلام ورته وایي چې رابللی شوی دی پخپله نه دی راغلی ملمه چې پخپله هم راشي د عزت قابل دی عزت به کې نبی کریم علیه السلام فرمایي من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه څوک چې الله په قیامت ایمان ساتي دی به د خپل میلمه عزت کوي دا بغیر د راتلل بغیر د راغوښتونکي میلمه یادوي او چې ته راوغواړې اوس څومره عزت دی وي هغې ورته وایي مرحبا مرحبا دروازې ورته کولاو کړه رسول الله علیه السلام فرمایي بره وختو وی بره مې اول اسمان کې د حضرت آدم علیه السلام سره ملاقات وشو وی آدم علیه السلام اوچت دنګ ښکلی سړی دی د ټولو انسانانو پلار جبرائیل علیه السلام ورته وی دا ستا بچی دی دا ستا په بچیانو کې آخري پیغمبر محمد رسول الله د هغو خو په نوم پېژندو د هغې صفات ورته پته و هغه ورته راپاڅېدو وی مرحبا بنبي الصالح و ابن الصالح مرحبا د فراخي ځای له راغو څوک نیک زما نیک نبي او زما نیک بچی راغی نو په خیرالی ورسره وشو رسول الله علیه السلام فرمای وی آدم علیه السلام به چې ښي طرف ته وکتل نو په خندا به شو خوشحاله به شو او چې ګس طرف ته به وکتل نو په ژړا به شو نو ما د جبرائیل علیه السلام نه تپوس وکړو چې دا ولې وی دا ښي طرف ته دته خپل نیک هغه بچي ښکاري چې هغه به جنت ته ځي او ګس طرف ته هغه بچي ښکاري چې دا به دوزخ ته ځي نو دی خفه کېږي په خپل بچو باندې هغه ټول مونږ هم پکې یو ښه الله دې وکړي چې مونږ ښي طرف والا شو الله دې انشاءالله یو به الله نه هم دا امید دی او الله نه هم دا خو یار هم ده راسره چې الله هغه خلکو کې مرام وولي چې کوم ګس طرف ته نو رسول الله علیه السلام ته وفرمیل وی دا د اولاد دی په ده باندې خفه کېږي وی نو هلته هغه سره ملاقات وشو آدم علیه السلام سره ولې ملاقات وشو علما فرمایي سیرت مصطفی وګوره که نه تعلیم دې شته نو سیرت مصطفی وګوره علما فرمایي ادریس کاندیلوي رحمت الله علیه فرمایي چې آدم علیه السلام سره په دې اول اسمان کې ملاقات ځکه وشو چې آدم علیه السلام د اسمان نه دنیا ته هجرت کړی دی نو پیغمبر ته اشاره وکړه چې ته به هم هجرت کې خو د مکې نه مدینې ته لا خو هجرت نه ده چې دا خو مکې ته که ته به هم هجرت کې د مکې نه مدینې ته او په دنیا ته به راځې نو چې دنیا کې آدم علیه السلام راغی نو پریشان او که نو ځکه چې نوې هغه الله تعالی وله اولاد ورکړو الله تعالی وله دنیا زندگی سامان نو خوشحاله شو بیا نو ته به مدینې ته ځې نو ته به خفی مکې پسې د خپل کلي پسې به خفی خپل علاقې پسې به خفی هلته به الله داسې ملګري درکړي چې زارېږي او قربانېږي به درنه
پتا به خپل ځانونه شیندي او پتا به خپل مال او جان قربانوي، داسې ملګري به الله درکړي. نو دا اشاره ورته ورکړه. نو بیا امام الانبیا فرمای بل اسمان ته لاړم، هلته هم دقه رنګې دروازه وټکېده. تپوس وشو څوک دی؟ جبرائیل مورا سره دواړو جهانو سردار دی. هلته هم دقه خبرې وشوې. وی په دویم اسمان کې مې ملاقات وشو د حضرت عیسی علیه السلام سره او د حضرت یحیی علیه السلام سره. عیسی علیه السلام او یحیی علیه السلام. یحیی علیه السلام چې کوم دی دا د عیسی علیه السلام خپلو کې د تروریانو زامن دي. پوه شوې که نه؟ یحیی علیه السلام څه شی دی؟ دا خپلو کې د تروریانو زامن دي. او د یحیی علیه السلام او د عیسی علیه السلام په منځ کې پیغمبر نشته. دا دواړه یو بل پسې دي، بالکل نږدې دي. د یحیی علیه السلام پلار حضرت زکریا علیه السلام دی او د عیسی علیه السلام مور حضرت مریم د پلار نشته. نو دا دواړه پیغمبران الله دلته سره ملاقات وکړو. نو هغې سره چې تعارف وشو راپاڅېدل، مرحبا بنبي صالح و اخي صالح، مرحبا دی وي د نبی نیک نبی دپاره او زمونږ د نیک رور دپاره د سلام او پخیرالی وي. هغې سره خبرې اترې وشولې. رسول الله علیه السلام د دې صفات هم بیان کړل. عیسی علیه السلام دقه رنګې صفاتو والا دی، یحیی علیه السلام دقه رنګې صفاتو والا دی. یحیی علیه السلام سره ملاقات دې دپاره وشو. پیغمبران خو ډېر دي که نه دي، خو یحیی علیه السلام سره دې دپاره، هغې سره عیسی علیه السلام سره دې دپاره ملاقات وشو چې الله تعالی ورته وښودل چې تا نه مخکې چې کوم پیغمبر تیر شوی دی او ستاسو دواړو په منځ کې بل پیغمبر نشته، نو هغه عیسی علیه السلام دی. او ستا د نبوت چې چا بشارت ورکړی دی خپل قوم ته چې په قرآن کې ذکر دی چې یأتی من بعد اسمه احمد، عیسی علیه السلام خپل قوم ته ویلې چې ای زما قومه ما نه پس به یو پیغمبر راځي چې د هغې نوم به احمد وي صلی الله علیه وسلم. نو عیسی علیه السلام دې طرف ته اشاره ورته ورکړه. او یحیی علیه السلام دې سره یهودیانو ډېر ظلم کړی و تر دې پورې چې پانسي کړلو او په پانسي باندې ځوړند کړلو د یحیی علیه السلام. نو دا ډېر لوی پیغمبر او ډېر مجاهدي کړي دي. نو رسول الله علیه السلام ته اشاره ورکړه چې تا سره به یهودیان دشمني کوي، تا سره به ځای په ځای یهودیان دشمني کوي. ځکه چې کله رسول الله علیه السلام خیبر نه واپس راتلو، یو زنانه زینب نوم هغه ورته روټۍ وکړه او په غوښه کې ورته زهر واچول. د دواړو جهانو سردار چې څنګه په خوله کې واچوله، غوښې ورته وویلې چې په ما کې زهر دي، خو لږه تېره شوې وه. د هغه نه مخامخ یو بل صحابي هغه بیا شهید هم شو. د هغه نه هغه ښځې نه بیا تپوس وکړو چې ولې دې داسې وکړل؟ دا یهودي وه. وایي ما ستا پیغمبري کته چې ته پیغمبر یې وکنې، خو ښکاري داسې چې پیغمبر نو بیا مسلمان هم شوه، مسلمانه شوه، خو د هغه صحابي په بدله کې بیا قتل شوه، بیا قصاص شوه. قصاص چې ورته وایي. نو چې پیغمبر علیه السلام دنیا نه وفات کېدو، نو حضرت عایشې ته وایي چې عایشې خیبر کې چې ما ته زهر راکړی شوي و، د هغې د وجې نه زما دننه دا بدن کټ کېږي، غوسېږي لګیا دی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله مبارک مرګ او وفات ورله ورکړو. نو د شهادت هغه زیم پکې برابر کړو چې وایي شهید درجه ورته حاصله شوه. شهید درجه ورته حاصله شوه ځکه چې د بل چا د زهرو د وجې نه وفات شو. هغه شهید درجه ورته حاصله شوه. نو دا دې دواړو پیغمبرانو سره د دې وجې نه دې دویم اسمان کې ملاقات شو. نو بیا چې دی نو رسول الله علیه السلام دریم اسمان ته به راوختو. هلته هم دقه رنګې خبرې وشوې او هلته په دریم اسمان باندې د حضرت ادریس علیه السلام سره ملاقات وشو. ادریس علیه السلام سره هم یهودیانو ظلمونه کړي او دم خدا الله تعالی د دې خپل قوم د ظلم نه بچ کړی او الله تعالی د ده حفاظت کړی. هغه سره هم خبرې اترې وشوې. مرحبا بنبي صالح و اخي صالح، هلته هم هغې سره خبرې وشوې. نو الله تعالی ورته وښودل چې یهودیان او ستا قوم به تا سره دشمني کوي، خو الله تعالی به ستا حفاظت کوي. الله تعالی به ستا د قوم نه تا بچ کوي او تعالی به الله تعالی بری درکوي. نو حضرت ادریس علیه السلام سره ملاقات وشو. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم بر اسمان ته وختو. نو په څلورم اسمان کې، څلورم اسمان و که نه؟ څلورم اسمان کې د حضرت یوسف علیه السلام سره ملاقات وشو. رسول الله علیه السلام فرمایي یوسف علیه السلام ډېر ښکلی ووی. سبحان الله، ډېر ښکلی ووی. وایي د دنیا نیم حسن الله تعالی حضرت یوسف علیه السلام ته ورکړی دی. رسول الله علیه السلام به فرمایل وایي یوسف علیه السلام ښکلی دی خو خوږ
او زه ښکلی ما نمکین سیما نمکین پیژنئ نمکین ترسکونه سبحان الله زه ترسکون ښکلی ما او هغه خوږ ښکلی دی نو چې خوږ ډېر وخورې نو ړه دله وښي که نه وښي او چې ترسکونه چې کومه پورې خېټه د نی ډکه شوي خورې به او بیا به د خېټه تشه شي بیا به یې خورې او بیا به یې خورې او بیا به یې خورې وړه به دله نه وښي ټول عمر مونږ روټۍ وخوړه خوړم ته موړ نه شو ټول عمر هم دا ترکاریانې وخوړې خوړم ته موړ نه شو رسول الله علیه السلام فرمایي چې زه ترسکون ښکلی یم او زما رور یوسف علیه السلام دا خوږ ښکلی دی نو امام الانبیا فرمایي ډېر ښکلی و یوسف علیه السلام هغه سره ملاقات شو مرحبا بنبي صالح و اخي صالح ملاقات ورسره وشو خو یوسف علیه السلام سره ولې ملاقات وشو نو یوسف علیه السلام سره رونو ظلم کړی و ظلم کړی و که نه و کړی کوهي کې وغورځولو او بیا خرڅ کړلو په څه باندې په کوټه پیسو باندې په معمولی پیسو باندې چې دی نو په قافلې باندې خرڅ کړلو بخسن دراهم قرآن وی بثمن بخسن په کوټه پیسې ناچله پیسې ناچله کوټه پیسې هغه چاته وي هغې پیسو والا هغې ته وایي چې عام بازار کې خلک نه اخلي بعضې ځایونو کې خلک اخلي چې غټ تاجران وي بار ملکونو ته ځي هغه اخلي عام بازار کې څوک هغه پیسې نه اخلي هغه پیسو باندې خرڅ کړلو او یوسف علیه السلام چې هلته لاړو الله تعالی ولا بادشاهي ورکړه او دغه رونه بیا رالل او حضرت یوسف علیه السلام ته څه شو په سجده باندې شو او د هغه تعظیم یې وکړو او د هغه نه معافیانې وغوښتلې نو دقه رنګې به تا سره هم کېږي تا به هم دا قوم د مکې نه وباسي تا به هم دا قوم د مکې نه وباسي او مدینې ته به ځې لیکن الله تعالی به یو وخت داسې راولي چې دا ټول قوم به ستا قدمونو ته راځي څنګه چې یوسف علیه السلام سره وشو او د رسول الله علیه السلام دوه رشته داران یو ابو سفیان او یو چې دی نو عبدالله ابن ابي امیه عبدالله ابن ابي امیه دا یو د عبدالله د رسول الله علیه السلام د ترور زوی دی او ابو سفیان د رسول الله علیه السلام د تره زوی دی ابو سفیان ابن حارث ابن عبدالمطلب دا د تره زوی دی د حارث د رسول الله علیه السلام تره دی دا د هغه زوی دی کله چې مکه فتح شوه نو دا دواړه رالل ایمان راوړلو دپاره څه رال ایمان نه رسول الله علیه السلام به دې دواړو نه دعاګانې کولې تره زامن خورونه یې که نه ترو زامن خورونه یې خپلو کې که نه دعا به یې کوله خدایه دی له ایمان ورکړي یا الله جړل به او یا الله ایمان ورکړي ایمان ورکړي خلکو ایمان نه راوړي نو دوی دواړه د مکه چې فتح شه دوی دواړه ایمان له را روان دي نو صحابه یو بل له ځای مبارک شه را روان دي او بس چې چاله به رسول الله علیه السلام دعاګانې کولې دغه دي را روان دي که سم خوشحاله رسول الله علیه السلام له چې پیغام راغی چې دا دواړه را روان دي او چې ایمان راوړي رسول الله علیه السلام ورته وفرمیل دواړه دې ما ته نږدې نه راځي وایي دواړه دې ما ته نږدې مه راځي کم کسان بره ختلي ته لاندې راکوشئ که نه لاندې ځای شته بره څه له خېژئ ورته وایي بره ګپ له راځي که څنګه ورته شا به راکوشي لاندې ورته چې کله لاندې ځای ډک شي بیا بره خېژي نو دی رسول الله علیه السلام څه فرمایل اوس ما توجه کوئ رسول الله علیه السلام وفرمایل چې دی دواړه د زما نږدې نه راځي زما ته د دوی ایمان قبول نه دی خلک حق حیران شو تاسو خو چې دعاګانې کړي دي تاسو هغوی دپاره د الله تعالی ته لاسونه اوچت کړي دي چې خدای پاکه دی مسلمانان کې او نن ولې دی داسې کوي رسول الله علیه السلام ویل ما ته نږدې نه راځي او دا عبدالله چې کوم دی دا د حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها رشته دار دی د رسول الله علیه السلام چې کوم کور والا دا دغه رشته دار دی هغه ته پته ولګېده هغه راله رسول الله علیه السلام ته فرمایي الله پیغمبره خپلو پردو باندې رحم کې او خپلو رشته دارانو باندې رحم ولې نه کوي پردو ایمان راوړو مسلمانان شو حضرت وحشي مسلمان شو چې ستاسو ترې وټوټې کړی و هغوی سره ظلم کړی
فلانه مسلمان شو ظلمونه کړي هغه مسلمان شو اے الله پیغمبر د ایمان ولې نه قبله دا خو ستا خپلوان دي دا خو ستا رونه دي دا خو ستا نږدې رشتہ داران دي حضرت رسول الله علیه السلام ته فرمای ام سلمې زه د هر چا ایمان قبلوما خدای ډیر ظلم کړي ما سره ما د ورځې او د شپې د لپاره دعاګانې کړې دي او د عبد الله ابن امیہ د زما خلاف شعرونه جوړ کړي دي په ټوله دنیا کې خواره کړي دي او خلک چې دین هغه وای او ما پسې بد وای خلک نو زه د الله پیغمبر ما دی د الله د پیغمبر بې عزتی کړې ده زه خپل ځان پورې نه ویم زه د الله پیغمبر ما ته د ایمان قبول نه دی ابو سفیان د ته ما د ایمان دعوت ورکو ملته خو زما د بچپن مرګره ته خو زما امزوله تا نه زما سپورټ دي زه دروغجن یم ما چېرته دوکه کړې ده معاذ الله چېرته ګناه غلطي تو ښیه ماته که نه وی ما ته وی دا خو ته دا خبره کې که الله رب العزت ته اسمان ته وخیجئ او خط ولیکي او لاندې پکې زما نوم لیکلی وي او ویلی وي چې ایمان پرې راوړو بیا هم در باندې ایمان نه راوړم د زما د الله بې عزتي کړې ده ما ته د جوخ نه راځي وي اوس به څه کوو هغوی ته پته ولګېده هغوی وایي بس چې هر څه دي موږ نه ایمان قبول کړی دی موږ ځو مسلمانېږو بس خبره نشته نوره پکې کالته وجني او کالته مړ کوي او که هر څه کوي خو موږ بس ایمان راوړو اوس به څه کېږي دا دواړه رالل ام سلمې رضی الله تعالی عنها اوس څوک طریقه وښیه د مؤمنانو مورې طریقه راته وښیه ام سلمه ورته وایي زه درته چل ښیمه که نه زمونږ پیغمبر ډېر وایي رحم کوونکی دی د خپل امت سره ډېر مینه او محبت کوونکی دی تاسو چې څنګه لاړ شئ او رسول الله علیه السلام ته مخامخ کینئ تاسو به هغه آیات ووایئ چې د یوسف علیه السلام رونو کم یوسف علیه السلام ته ویلی و یوسف علیه السلام اسمان باندې ملاقات دی که نه د هغې خبره کوم کم خبره چې یوسف علیه السلام رونو کړې وه چې هغه رونو ورسره دومره ظلم وکړو چې حد نه زیات چې کوهي ته وغورځولو خپل طرف نه ووجلو ختم یې کړلو او هغه رونه چې کله کېناستل یوسف علیه السلام ته هغه ټکې وویلو سوره یوسف کې ذکر دی هغه به تاسو ورته ووایئ انشاءالله هغه جواب به درکوئ چې یوسف علیه السلام خپل رونو ته ورکړی و دواړه رالل چې رالل رسول الله علیه السلام خیمه کې دننه تشریف فرما دی السلام علیکم مخ مبارک واړولو زه ما ته جوخ مرازي بیا وی السلام علیکم بیا مخ واړولو جوخ مرازي دواړه کېناستل مینتونه زاریګانې کوي ایو پکې وی تالله لقد آثرك الله علينا قسم په الله تعالی تا ته الله تعالی په موږ باندې ډېر لوی فضیلت درکړی دی انا كنا لخاطئین یقینا موږ ډېر ګناهګاران یو الله اکبر د الله تعالی د پیغمبر دا رحمت په جوش کې راغی داسې چې دوی خو هغه خبره وکړه چې یوسف علیه السلام پیغمبران خو خپلو کې رونه وي که نه دا خو هغه خبره وکړه چې یوسف علیه السلام رونو یوسف علیه السلام ته کړې وه دوی ما ته وکړه رسول الله علیه السلام ته فرمایي لا تسریب علیکم اليوم یغفر الله لکم نن زی په تاسو باندې اسم علامتیا نشته الله تعالی تاسو وبخي ورته وایي زی ستاسو ایمان مې قبول کړلو وایي نو هغه وګوره الله قدمونو ته راوسته الله تعالی څه کوي د فتح مکې نه مخکې خالد ابن ولید او عمر ابن العاص اوه دا ډېر خلک دي خالد ابن ولید او عمر ابن العاص عمر ابن العاص نه دا په ټولو عربو کې هوښیار ترین سړی و دا دومره هوښیار عمر ابن العاص په ټولو عربو کې هوښیار ترین د مکې فتح کېدو نه مخکې څه کسان ناست دي رسول الله علیه السلام سره خبرې کوي رسول الله علیه السلام فرمایي خالد خو ډېر ښه سړی دی لا مسلمان نه دی وی خالد خو ډېر ښه صفات دي پکې او عمر ابن العاص خو ډېر هوښیار سړی دی دی دواړو له خبره ورسېدو خبر خو رسي که او د پیغمبر مقصد خو شفقت دی چې دا خلک راشي جوړ شي خبر ورسېدو یو ته مو ویلی شو هلکه رسول الله علیه السلام فرمایي چې خالد خو ډېر ښه سړی دی ښه بل باره کې مو ویلې هلکه پیغمبر علیه السلام فرمایي چې عمر خو ډېر هوښیار سړی دی داسې وی یو هم اراده وکړه اوس یو بل نه خبر نه دي یو هم اراده وکړه چې راځه لاړ شو مکې ته مدینې ته ځو مسلمانېږو بل هم اراده وکړه چې ځو مدینې ته مسلمان دواړه را روان دي مدینې ته نږدې دواړه په لاره کې یو ځای شو خالد بن ولید ورته کوم خوا روان یې وایي ته کوم خوا روان
ته کوم خوا روان یې؟ رښتیا رښتیا به وې وایي دروغ به نه وې وایي مړه بس ځو که نه چې ایمان راوړو وایي. خالد ورته وایي زم دې دپاره روان یم. وایي راځه چې دواړه لاړ شو. رسول الله علیه الصلاة والسلام په مسجد نبوي کې ناست دی مخامخ دا دواړه را روان دي. صحابه نازي پیغمبر علیه السلام فرمایي وګوره وایي مکې والاو دړه ټوکړې ستاسو په غېږه کې در واچولې وایي دا د مکې والاو دړه ټوکړې دي. خالد ابن ولید او عمر ابن العاص دواړه راغلل مسلمانان. الله تعالی ټول را وصل د رسول الله علیه السلام قدمونو ته. نو دلته د حضرت یوسف علیه السلام سره په څلورم اسمان باندې ملاقات وشو. په پنځم اسمان باندې د حضرت الله دې اسانه کړي ما نبی خیر شو حضرت هارون علیه السلام سره ملاقات وشو. پنځم اسمان باندې د حضرت هارون علیه السلام سره ملاقات وشو. هارون علیه السلام په عمر کې د موسی علیه السلام نه مشر و. دا مسله یاد ساتئ. خو په نبوت کې د موسی علیه السلام نه کشر و او د حضرت موسی علیه السلام نه 2 کاله مخکې دی وفات شوی دی او بیا موسی علیه السلام 2 کاله پس وفات شوی دی. خدلته د هارون علیه السلام سره ولې ملاقات وشو؟ نو علما فرمای چې ځکه د هارون علیه السلام سره ملاقات وشو چې کله حضرت موسی علیه السلام لاړو کوه تور ته کتاب راوړو تورات کتاب راوړو نو حضرت هارون علیه السلام ته وایي چې ته زما د دې قوم خیال ساته ته خو پیغمبر یې که نه خو د دې قوم خیال ساته. خو دلته وروسته قوم گمراه شو. سامري دا ډېر مردار انسان ډېر مردار منافق دا و بن اسرائیلو کې و خو منافق و. د جدیانو د سرو زرو نه یو سخی جوړ کو او د جبرائیل علیه السلام د خپو د اس د خپو لاندې کومه خوره وه هغې هلته چې فرعون غرقېدو نو هلته هغه خوره اوچته کړې وه هغې د سخي کې چې واچوله د چغې شروع کړې. خلکو ویل دا څه چل دی او د بني اسرائیلو اسم د سخي عبادت څه وخت کې کړی و نو هغه مینه هم ورسره وه او ته جوړم کو سخی دا څه چل دی وی موسی علیه السلام خو الله پسې تللی دی معاذ الله خو الله خو دلته راغلی دی هغه نه الله غلط شوی دی دلته دا دی راغلی دی بس خلکو د هغې سخي عبادت شروع کړل. داسې جاهله خلک هارون علیه السلام ډېر منتونه ډېر زاریګانې ډېرې پوه کړل خو پوه نه شو. چې موسی علیه السلام واپس راغی چې دا حال یې وکتو نو حضرت هارون علیه السلام یې د ګیرې او د سر نه داسې ونیو. علما فرمایي چې څنګه موږ راشو یو سړی د لاس نه ونیسو یا یو سړی د اوږې نه ونیسو یا یو سړی د سټ نه ونیسو تپوس ترې کوو چې ولې په هغه بني اسرائیلو کې دا رواج و چې سړی به د ګیرې او د ویښتانو نه رانیوه. دا دې دپاره نه و چې د بېعزتي کوله و شا به ولې داسې کړي نه دې دپاره نه و. دا د هغې رواج و هر وخت کې خپل یو طریقې کار یې کړ. هغه داسې وایي قال یا ابن امه لا تأخذ بلحیتي ولا برأسي ای زما د مور زویه ما د ګیرې او د ویښتانو نه مه نیسه. ما خو دا قوم ډېر پوه کړو خو دوی نه پوهېدل. ما ویل چې اختلاف جوړ نه شي ما ویل جګړه جوړ نه شي او بې اتفاقي را نه شي نو بس ما بیا ځان مې غلی کړو چې ته راشي فیصله به وکړې. بس موسی علیه السلام خو جلیل القدر پیغمبر او دا خو زمونږ د امت زمونږ د پیغمبر یو برکت دی چې کم سړی شرک وکړي کفر وکړي او دې توبه وباسي الله تعالی توبه قبوله کړي. خو د موسی علیه السلام بني اسرائیلو کې دا طریقې کار چې کم سړی به د اسلام نه پس مرتد شو د هغې یو علاج به قتل بل شی به نو قتل کولو به. موسی علیه السلام وفرمیل بل علاج هم نشته اوس به ځان وجنئ څه به کوئ ځانونه به وجنئ. هغوی ویل چې جي تیار یو بس دا یم غټه خبره وه یاره چې تیار شو یعنې سړی خواخوا دی خو وتښتي چې دا به نه جي تیار یو خو څنګه به وجنو ځانونه. الله تعالی اوریځ راښکته کړه دا کسان یې په اوریځ کې پټ کړل تورې وله ورکړې شروع کوي په یو بل باندې او بس شروع کړل په یو لمحه کې 80,000 کسان پکې مړه شو 70,000 بني اسرائیل پکې مړه شو قطره شو. دا د هغوی توبه وه. او زموږ په امت کې ګوټ کې کېنو یا الله بس غلطي رانه وشوه وجاړه بس ختمه خبره. الله تعالی معاف کوونکی دی. د هر امت طریقې کار خو دا زموږ د پیغمبر برکات دي.
دا زموږ د پیغمبر دعاګانې جړاګانې دي او د هغې خیر او برکت دی. هغه پیغمبر شکریا ادا کوئ، هغه پیغمبر دپاره دعاګانې کوئ، هغه پیغمبر باندې درود شریف وایئ، ډېر ډېر وایئ. خصوصا د جمعې په ورځ د مازدیګر نه د ماښام پورې وخت دا ډېر قیمتي دی، ډېر زیات قیمتي دی. علماو لیکلي دي چې په دغه وخت کې دعاګانې قبلیږي او دغه وخت کې تا درود شریف وویلې ښه ډېر او بیا دې دعا وکړه، یقینا انشاءالله دا دعا به ستا الله تعالی قبلوي. دغه وخت کې دعا کوئ ډېر، د مازدیګر نه ماښام دا را روان چې وخت مازدیګر نه ماښام پورې. نو مونځونه خو پکې نه کېږي که نفلونه خو پکې نه کېږي، نو څه به کوو؟ درود شریف، ذکر اذکار، آخره کې دعا چې مازدیګر نه ماښام پورې ټول په دې دعا کې او په ذکر کې مشغول شوې، ډېره لویه ګټه به وکړي، ډېره لویه ګټه ده. نو حضرت هارون علیه السلام هغه خپل قوم د شرک نه بچ کولو او چا چې ورسره ظلم وکړو سامري هغه ته موسی علیه السلام خیرې وکړې، الله پې خارخ ولګېدو، هغه باندې خارخ الله پې ولګولو. نو څه به ویلې لا مساس مه راجوختېږئ، غرقېږه مه ګورئ، مه راجوختېږئ، خارخ دې راوه تښتېدو به څو بچ ورته دې په منډه ترې واله تښتېدو. بعض علما فرمایي چې څنګه به چا ګوتې یوړې تبه به پرې راله او خارق به شروع شو، ځان به خارق ټولو، ځان به سم وجلو، اخره کې دی په خارق باندې داسې مردار شو، توبه هم قبوله نه شوه. ډېر ظلم یې کړی و که نه، 80,000 کسان د ده له لاسه مړه شو، خلک یې په شرک و کفر کې اخته کړل. دا خیرې نو رسول الله علیه السلام ته الله تعالی وښودل چې ستا دشمن به الله تعالی ذلیله کوي. ځکه د حضرت یوسف علیه السلام سره ملاقات وشو، بره شپږم اسمان ته رسول الله علیه السلام وختو، خبرې اترې وشوې، هلته ملاقات د حضرت موسی علیه السلام سره وشو. موسی علیه السلام چې وکتو تعارف وشو، راپاڅېدو، مرحبا بنبي الصالح و اخي الصالح، مرحبا مرحبا په خیر علی نیک نبی او صالح زمارور، نیک زمارور، په خیر علی په خیر علی. څومره مینه ده د خپلو کې، د هر مسلمان په کار ده چې یو بل سره مینه وي، هر مسلمان ګینې په زندګۍ کې یو بل نه دي کتلي، لیکن دومره مینه ده، پته ده ورته چې دا څه شی دی، پیغمبر دی، دا هم پیغمبر دی. موږ ته هم پته ده چې دا مسلمانان زموږ وروڼه دي که نه. المسلم اخو المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. اصل مؤمن دا دی چې د هغه د ژبې او د لاس خپونه بل مسلمان محفوظ پاتې، یو بل سره مینه، یو بل سره د یو بل ادب او احترام، کشر لم ادب او احترام ورکوه، کشر لم عزت کوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشر کشر ټولو به عزت کولو، ټولو سره به مینه کوله. عمر ابن العاص ما چې کوم نوم واغوست تاسو رسول الله علیه وسلم یو جهاد له ولېږلو او ډېرې دعاګانې ورته وکړې چې واپس راغی، ډېرې غواړې ترې واغوستې، ډېر مینه یې ورسره وکړه. د ده په ړه کې راغلل چې یاره دې ټولو صحابو کې به ما سره ټوله زیاته مینه کوي. نو ده تپوس وکړو، ای د الله پیغمبره ټول نه زیاته مینه د چا سره ده؟ وایي ابوبکر سره. اول یې فرمایل عایشې سره، وایي نه چې سړو باره کې تپوس کوم، وایي ابوبکر سره. وایي بیا د چا سره مینه ده؟ وایي عمر سره. وایي بیا د چا سره مینه ده؟ وایي عثمان سره. وایي بس بیا چوپ شوم، وایي دا نه چې زما نوم ډېر وروسته لاړ نه شي، وایي بس بیا چوپ شوم. او بیا وایي هسې مې تپوس کولو، وایي زړه مې بیا خفه و چې ولې مې تپوس کولو. لکه دې نه دا معلومیږي چې پیغمبر علیه السلام به دا نه محسوسولو چا ته چې تا سره زیاته مینه کوم هغه سره کمه، ټول به ویل چې ما سره ټول نه زیاته مینه کوي. یار د یو ځل حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها ده حضرت عمر لور، حضرت عبدالله ابن عمر خوب وکتو چې ما سره یو داسې د ریحمو ټوکړه ده او په جنت کې الوزه مه وایي، داسې ورته وایم چې هلته مې بوز، هلته مې بوزي، هلته مې بوز، هلته مې بوزي. دا خورې راله وایي جي زما ورور خو داسې خوب کتلی دی. پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي وایي عبدالله ابن عمر ډېر ښه سړی دی، خو که تهجد لمونځ یې کولو وایي ډېر ښه سړی دی، تر مرګه بیا تهجد نه دي پرېښي، مرګ یې نه دي پرېښي. د پیغمبر خبره به او بیا به صحابي عمل نه کوي، دا خو موږ تاسو ځان له پکې لارې ګورو. مړه که داسې وشي نو داسې شي، چې داسې نه نو داسې شي، چې موږ د څوک مسله تپوس وکړي او د هغه خلاف وي، د هغه طبیعت خلاف وي، جینه کې داسې شي، که داسې شي، کار طرف ته اړې راړې، مسله همدقه ده وروره. بس مسله دغه ده، یو طرف نه کار ناجایزه دی، چې که داسې نه داسې طریقه وکړم، که داسې نه په داسې طریقه ورکړم، نه وروره بس خبره. خو موږ وله باندې ګورو نه چې د الله پیغمبرو فرمایل چې ټیک نه دی، بس ټیک نه دی. صحابي د سرو زرو ګوتما اچولې ده، پیغمبر اسلام داسې راوویسته، داسې وغورځوله،
دا حرام دی په سړو باندې جهنم اور دی اچولې دی. اوس چې زمونږ ماشوم پیدا شي نیا ورله د سرو زرو ګوتمه جوړوي حرام دي. ماشوم دی که غټ دی حرام دي. سره زر بالکل حرام دي. او ډېر شو در چاندي یو ګوتمه وله جوړه که بس. خو اوس بیا خفه کېږي که نه ما له سرو زرو ګوتمه جوړه نه کوئ. دا حرام دي ناروا دي. نو رسول الله علیه السلام ګوته وغورځوله داسې ته ګوتمه چې کله مزو عبادت شو هغه تلو چا ورته ویل دا ګوتمه خو اوچته که ځان سره یوسه که نه ښځې له به یې ورکړي خرڅه به یې کړي. هغه څه وایي وایي چې زما پیغمبر یې اوسیز غورځولی وایي زه واپس نه راوچتوم. وایي الله دومره لویه خبره. مونږ به څومره بانې کتلې وې مونږ به څومره پکې کارونه او سوچونه به کړي وو. پیغمبر اسلام مبارک داسې یو په کور باندې تیر شو هغه داسې لږ اوچت جوړو ضرورت نه زیات ضرورت پورې جایز دی. پیغمبر اسلام دا کور د چا دی وایي دا د فلاني سړي دی. وایي ښه راغی جومات ته هغه سړی راغی هغه ته خو پته نه و سلام یې وکړ پیغمبر اسلام ته مخ واړولو. هغه تپوس وکړو څه چل شوی وایي داسې ستا کور سره تېرېدو دا خبره وشوه. هغه لاړو کور یې بالکل د ځمکې سره ځمکه کړل او بیا نه دی راغلی واپس دي چې ما داسې وکړل. نه بس وشو الله رضا دپاره کار وشو. بیا امام الانبیا په هغه لاره تېرېږي هلکه هغه کور څه شو وایي جا خو داسې تاسو ته خبره کړې وه ښه پیغمبر اسلام وله دعا وکړله. څومره لویه خبره دعا. دا دعا نن هم موږ او تعالی پیغمبر علیه السلام کوي خو چې د هغه په طریقو روان شو. نن به هم کوي چې زما امتي لګیا دی په ما درود وایي زما امتي د بل مسلمان خیال ساتي زما امتي زما د سنتونو خیال ساتي. نو موسی علیه السلام سره ملاقات شو. موسی علیه السلام سره څه شو ملاقات شو. رسول الله علیه السلام د موسی علیه السلام تعریفونه وکړل. موسی علیه السلام سره عزتمندو ولې ملاقات شو د موسی علیه السلام په مقابله کې فرعون الله تعالی هلاک کړلو. رسول الله علیه السلام ته اشاره ورکړه چې ستا مقابله کې ستا کم قوم راځي او ایمان نه راوړي خدای به هلاک کوي. ابو جهل چې کله مردار شو د دوه نوجوانانو د لاسه ماشومان نو خجي معاذ او معوذ څه نوم یې دواړه د عفرا زامن و عفرا دا ښځه معاذ او معوذ نو خلک معاذ او معوذ دغه وخت کې واده کړي دي بچي هم شته چې سړی وخت ابو جهل قتل کوي بچي هم شته پلاران دي خو نوجوانان دي وایي دو ننې بچې کتاب کې شته که نشته سکول کتاب کې دو ننې منې بچې دروغ دي ښه ځوانان دي واده کړي دي بچي هم دغه وخت کې وو. نو ابو جهل چې کله مردار شو نو عبدالله ابن مسعود لاړو سر یې پرې کړلو اخر کې څه وویلې دی مردار وی پیغمبر ته ووایه چې څنګه مې اول ورځ در سره بغض و اوس هم در سره بغض دی. وایي سر نه رانیول دونو غټ سر یو دونو سر نه رانیولی دی ویښتان نه راکاږي په خاوره کې پیغمبر علیه السلام ته داسې وغورځولو. پیغمبر علیه السلام څه فرمایي وایي یو د بني اسرائیلو فرعون یو زما د امت فرعون دی خو د بني اسرائیلو امت فرعون نه زما امت فرعون لوی کافر وایي. دا د هغه فرعون نه لوی کافر ابو جهل دی ځکه چې هغه په مرګ په وخت کې کلمه ویلې وه سمندر کې چې غر کېدو وایي زما ایمان وړی د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام په رب باندې په هغه وخت کې خو نه قبلېږي که او ده څه وویلې تاسو واورېدل. الله تعالی موسی علیه السلام سره ملاقات وکړو وهم اسمان باندې د حضرت ابراهیم علیه السلام سره ملاقات وشو. دا ټیم خو داسې روان دی په خدای لکه چې به دا انشاءالله ختمو مزه او خلک هم بس داسې دي چې نه وایي چې هلکه ټیم نشي راشو خلک هم بس کورونو کې ناست دي چې هغوی ګوري چې بیان ختم شو بس بیا به رامنډې وښي دا بس څه به خج ابراهیم علیه السلام سره ملاقات وشو. دواړو جهانو سردار فرمایي وی ابراهیم علیه السلام شکل زما شکل سره میلاوېدو وایي هغه زما په شانتې دی ابراهیم علیه السلام تعارف شو. بیت معمور سره داسې ډډه والې ده اوم اسمان د پاسه یو قبله ده بیت الله دی هغه سره داسې ډډه والې ده جبرائیل علیه السلام ورته وویل دا ستا بچی دی دا ستا په اولاد کې اخري پیغمبر دی راپاڅېدو پیغمبر علیه السلام له غاړه ورکړه ویې مرحبا بنبی الصالح و ابن الصالح مرحبا دی وی د نیک نبی د پاره او زما نیک د بچی د پاره وي بچی دی کنه دا خو ډیر ښکلی ملاقات شو. رسول الله علیه السلام روایت کې راځي رسول الله علیه السلام تپوس وکړو چې دا بزرګ څوک دی جبرائیل علیه السلام ورته دا ستا نیکه ابراهیم علیه السلام دی وایي د جخ ورغې داسې
نږدې ورغی چې دا خو زما نیکه دی دا خو زما مشر دی نږدې وله ورغی او مونږ چې لږ غوندې کې مرتبه میلاو شي لږ غوندې کې افسر نو چې مشر راشي راځي به که نه دفتر ته مړ خپل کار به کوي نه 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 خپل اصل اوقات به یاد ساتي خپل ځان چې ارزي ته ورسېږي خو ځان به یاد ساتي چې زه څه شی یم او دا تفریق نشته ته مالدار یې که غریب یې الله ته ټول مسلمانان برابر دي ټول انسانان الله ته برابر دي دا هم الله ته خوښ دی هغه ټول الله ته خوښ دي بس چې کوم نیک صالح دی هغه الله ته ډېر خوښ دی او چې کوم ګناهګار دی هغه د هغې نه کم ابراهیم علیه السلام سره ملاقات وشو ابراهیم علیه السلام طرف ته مو هغه اشاره ده چې ظالم بادشاه سره مقابله وه الله دشمن هلاک کو پیغمبر علیه السلام ته اشاره ورکړه دې نه بره رسول الله علیه السلام سدرة المنتهى کوي بل جمعه باندې هغه کوه ځکه چې لا پکې خبره ډیره ده کم از کم ځای چې نیمه ګنټه به پکې بیا نوره مو لګي او اوس مختصر ختم کوم خوند او مزه به خراب شي نو عزتمند وګورئ الله تعالی د خپل پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم هغه تکلیفونو بدله تیر جمعه کې ویلو کنه هغه تکلیفونو بدله الله تعالی په دغه صورت کې ورکړه چې د خپلو نیکانو خلکو سره ولا څه وکړل ملاقاتونه وکړل ان شاء الله کوشش کوئ چې لږ وختي راځئ را روانه جمعه باندې به دا کم معراج واقع پاتې رہے ان شاء الله دا بیانو الله دې موږ